من انفس الجن واعلون الانس ده بيبقى بس ثبوت سنم ده توصولا فرياد فرياد علي علي شيعي ها شيعان مسلمان وكافر وي دي مختلف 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 دي توس سنيان ولا قالوا كشيعان مو ده سنيان ولا تتل سنيان سنیانو په ډیټیل را پاس کړیو هغه ورته په سپار باندې مو دي خراب دي خرابولیو هغه سنیان عملو ک انسانانو داسې دمګر را لګلیو کوم داسې عام کسره لګلیا چې له سره راځه د دې مسر چې کوم یو هغه مو ته نه کړیو څو یې درته کړیو زموږ داسې کتل چې دې خو تاسو ورشي دې موږ سره مهمه کیږي دې خو نامخ کې دې دې څخه ځار شوی او پاریم زمون کسان وو پر زمون کسان وو اپا پر پر مستما اتی سرا اجی با پنسی ور چولا کو بس اس دته وی ور چولا او دته اے پنسی ور چولی فوت که شه حالات اغا چرته دی اغا شو اخی پد اوس نشته دی اغه م ډیر مخ کی و 2000 د نن خبر را 2017 او تاسو څه څه تکلیف ورکو تاسو راته اوس بل تکلیف خو زمونږ اوس دې تکلیف پر سره نشته موږ ته اوس دا فیصله شوې ده چې مخکې دا ډېر آزار شوی دی خو د مرګ به بس شوی دی هغه بس زمونږ کتلې کړې او موږ نقصان ورسولو کتل چا کړو ده کړو د څنګه کړو تاسو کتل موږ نقصان کړې او موږ نقصان ورته خو بچو بس نور خبره زمونږ سره نه نه پاتې تاسو کتل څنګه کړو بچې ده دې دا سره کړه یو دی مې رسېلو ته تللې او هغه په دغه باندې گزار کړه او په شپه تو نمبر هي هغه پاسه आवाजونه نه ما خام ټیم او هغه باندې گزار کړه او زمون کښه ولاږي امرغه تاسو وای کوم مرغه مسران سره لګیدل ناس او کسر ولاږي دمر او په یو کال باندې په کور سره خدار ته وای کده تو سولیدې نو ده به تاسو وښته وي نو هغه بس فیصله زمونږ سره ډیر مخې شوې ده او موږ چې دې باندې سکول مو باندې ته اندازې زه ته به وي چې هغه کې ستې تا صدقه نه ورکې ده خو موږ هغه په وجود فیصله شوې ده چې یار تاسو څه کوي ستاسو مکه کسته او د دې خلکو کسته دینه یو په 1000 زار ستاسو پنځه سو ورواښه ولې بچی کی بس ته څه نه پاتې د دې یوزل په ټویل کې ها یوزل چې کوم دی په کور کې ها خو ولا کان دی ورنه او تل کانا دا پرې په دې باندې کې نه نه دی نو وتر ها بیا چې کوم دی ټویل او د باغې طرف نه کوشش کاوه کانا وبیا موږ ته دې ډیر واچا ولا کسان او ته ودره ور دی په هر وکول نه پرې دار تو بچے خا قدرت خا دار تو چ قدرت تو سولی دے کنا دب دس کڑی وچ یہ تو سو پلار و جلی یا تو سرور قتل کڑی یا زخم کڑی دب دس کڑی وی نہ بیو کڑی پتے باندې فیصلہ شوی نہ پتے تو سو خو پلا کڑی ہو کنا تاسو پنا پنار باندې کسرے کینا ونے ونے پی کینو لے وا بغ وجود آغا استاسو کور چې کم دی هغه په لار باندې راغلی او را پریوتلې او استاسو پکې ناشو ولې پکې ناشو او دی چې کم اوس تبلیغ دی دی چې پسند دی او حرکتونه په دې باندې شوي دي او بس بس دی دی بس کړی ځکه چې په دې باندې خپل اراده کړی او دی ټیټ په نن بچو هم بچو تاسو شګان کې تل یو په تبلیغ په تاسو یې شګان کنه شیا کافر وی کنه کافر وی دې دې زه ولا چې کوم دی د دې د شونی دې پر ته وی ایران او د پاکستان د ایران او د تاسو کوم دی ولا شګان یې مونږ ته کور کور مې ولا شګان کور مې راو تر ها تاسو تلسونه موټ کوله زور کو تاسو کوم زور د خپل زور استعمال کوم وکو زورم شتو اسکه چوم رزور ده تلک زورم استعمال که ها اوکا شابانه
وکړه زورم فل زورم وکړه فل زور کا فل زور دا تاسو حاضر دونه مخکې ماته دا خبره وکړه اوس ته دلته ولاړې ما ولیدې موږ دم سره الله پاک راوستې دې هلک اوس هم ماته وویل چې زه ځان وژنم زه د دنیا نه مې زړه مور دی زه ځان وژنم تاسو ورته د ما مازغه دا سره ولي چې دا اوس هم د مرګ باندې تیار دی یا بېچاره راخیستې وي یا بې دماغه کړو تاسو دې بدن ته راشو دا دوه رګونه بند کړي دا د خودکشۍ ولا حرکتونه اوس هم کړي دې نه خو تاسو حرکتونه اوس هم نه دي ختم کړي نه جی هغې په دغې باندې ور زمونږ د طرفه سشته نه مونږ چې دې ته راځو که نه به چېره په د ناستې وه د دغې پاره ورته راځو دې جرګې وه دې شروع دي هغې کس ډېر بس ستاسو شنو دی خو سې زمونږ دغه هم پرې نه رسېږي ستا څنګه سړی وګ څه شی باندې مړ دی نو ده مړ کړې هه او که اوس زه تا مړ کړم تا مور دې مړ کړم پلار دې ته مړ کړم بیا تاسو ما څه کوی شو هغې ته خو قانون ته به ګورو قانون خو دې باندې بچوی دی هغې خو د زور خبره نه وه د دې نظر خبره خو نه وه مونږ قرآن حدیث دا وایي چې چا د قتل اراده چا لپاره وکړه هغه دې قتل شي تاسو اراده دغه د قتل کړې وه خو الله یې پوره کړې نه وه تاسو بالکل قتل کړی دی تاسو قتل چې کړی دا اوس ماته جایز دی نه مونږ د دې زمونږ څارمهیلې کېږي په دې باندې حاضر شوي یو مونږ له ماته د دې د مخکې به نور کسان وو هغې هم دغه وو یو خبره یو مخکې وروستو یو فیملی یو خاندان یې ګوره تاسو ته زه یو سیکنډ تقریب درکوم تاسو یو سیکنډ تقریب برداشت کوی شئ دا برداشت کوی شئ دا زور ډېر دی که لږ دی ډېر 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 دی لږ درته خیم په سلو کښې درته دومره خیم نه نان مې اشاریه نه نان مې نه هغه یو اشاریه درته خیم ډېر دی تاسو دا تکلیف تقریبا نه نان مې اشاریه نه نان مې ډورم پرې اچولی تاسو خوږېږې که نه که ته جینې نو دام انس دی انس که څوک تکلیف نه ورکوي ښه تاسو د چا ورا دا یو اولاد د چا یو تاسو د خبیس اولاد یو تاسو د چا والا حبیس نه خبیس د شیطان یو طرف ته شیای شیه او مسلمان سره دشمنان دي ښه سنی او شیه دشمن دی تاسو یې دغه زندګي تباه کړي او خبیس بچیه تاسو دا تباه او برباد کړو دا پرېږدو که نه ولې نه پرېږدو مونږ خو دې ته څه نقصان نه دی ورکړی نه دی ورکړی دا وګوره یو ګروپ ورسره شل کسان ورسره راغلي دي دا نقصان نه دی د پاره چار مهینې وشي زمانه اوس داسې نه دی خبر چې دې باندې څه شته خو مونږ نه پته ورته په بدن کښې ورته پټ شوي ته ما په زور راویستې ما ولې په ټټ شوه ته ما په زور سره راویستې نو ځکه ته یې چې چار مهینو سره دا خو ما ته په چرکۍ مې راوستې ما در سره کمې دوکې وکړو کمې په چرکۍ مې راوستې دا خو ما خپل کمالات یې الله راکړي چې ته ما راوستې به د دې نه ځو د دې دغه به راټوې څه شی در کوم دې به نه ماښام د کور نه بار چې ځي که نه نو دې به خپل احتیاط کوه زمونږ خو به وچې مونږ خو ورسه هغې سره دا واده کړې وه بچی ته جینې که نه زه به ده ته جنات ورکړم زه به ده ته خپل جنات ورکړم د الله په فضل سره شیعه او سنی کښې ډېر غټ فرق دی پوه شو مونږ سره کلمه خه پخه زه به ده ته جنات ورکړم الله په فضل سره چې کله تاسو دې بدن ته راځئ تاسو به داسې کېږي ګوره ودرېدو تاسو به داسې کېږي اټومېټک دی چې کله تاسو دې بدن ته داخلېږئ که نه تاسو باندې به دا حالات کېږي بیا دا پرېږدو ښه دا پرېږدو د الله نه ویرېږو تاسو د الله مخلوق یو د چا مخلوق یو شیاتوب نه اوزه سني شه نه دې مذهب خو خپل دی مونږ به ځو دې دې مذهب ته ورته نه یو راغلي مذهب ته نه یو راغلي تاسو ته دعوت درکوم دعوت دعوت راکوو دعوت خو په زور نه دی راغلی په خوښه در باندې دعوت کړلم که زور زور خو نه کېږي نه په زور باندې کلمه دا خو زه درته ځکه کوم که نه چې دا تاسو خودکشۍ ته تیار کړی وو خودکشي پرې کړې وه دې مړ کړی وو که دا مړ وې بیا بیا به څه وي نو مونږ تاسو به هغه الله ته بیا څه جواب ورکولی چې هغه کوم الله تاسو پیدا کړي
د دین سره مونږ خبر نه وي چې دی یار دا ستار کړی دی او دا دی پنځه ته فیچر نه دی ګورا نو ته خو ګورا ریکارډ قرار نه خپل خبره به زتا ته وځي بیا پلی کم تو په خپل وجود د خودکشي حرکتونه کړی دی خودکشي حرکتونه کړی دی ما ته نه شوی وا چې دی پنځه شوی دی په بچو دی هغه په قتل باندې پنځه ته تخې الله مخلوق وي کنه چا په دوه کړی نه خدای ته روښانه کړ الله څو قرآن حدیث کې وایي چې انسان سره د او یو مریانو قدر مینا مچمرا او یا مېندې یو مور د بچی سره څومره مینا کوي ډېر کوي نو بیا چې او یا مېندې شي هغه څومره وي ستاسو سنیان سره کې نه سره اخر ما ته ټول نه پتا ده تی پتا را ته شته ده ستاسو سنیان ور سره کې نه سره یو راپاسې یو بوډا باندې تاسو ته یې بابا نه دا فیصله زمونږ سره د نن نه بار پندرہ سو سال مخکې شوې وه چې ستاسو نه څوک انس درنه کتل وکړي نو هغې ته به ستاسو پسند وایي ولې ستاسو کتل هغې ته کتل نه شي او ستاسو کتل شي نو په دې به نه فیصله وشوه فیصله وشوه او دې ته چې هغه سړی منې د خېټو نه نه صبرېدو مونږ ورته ویل چې د دې بي انسانان کار سزا وي مونږ به کې پر انسانان خورند کی دي کنه ها نه پوی نه وی دا که تاسو لیدل نو تاسو باندې به دا ګل ولا گزارو کنه کړ ګل ولا دا غا دې پلان یو چې دا ورزم زې پم زې کتل کوم هغه ورته چې مونږ به چې کما وا هغه مونږ به ور رسولا چې تا په ګل نه ته به زمونږ ته زمون نمخ کې ورغلې وستا په مخ وجه نه خزا بس خو یې خو تاسو موږ سره کلمه وای د ځلنا سولی شه دنیا او آخرت دې خشي مسلمانانو سنیا نه تکلیف ما ورکوه چې تاسو څه خدمت وین زم ته بدالي موږ د انس او د جنس دور سره مینا کو دا نه چې موږ کې ریان ته تکلیف ورکو الان کې انسان زوره ورده او جن کمزورې مونږ حیران په دې چې تاسو په دې انسانانو کې نه وځي څنګه او انسانان غوځوي څنګه زه حیران په دې ځکه چې انسان زوره ور دی خو دا مونږ انسانانو کې کمزورتیا او تاسو ځکه مونږ کې کمزورتیا کې راکړي کلمه تیر کو دعوت قبول کو سولی شه ان شاء الله تاسو د دنیا او آخرت دواړه به ښه شي مانو په زور نه په خوښه باندې شاد رضا باندې قبله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله رضيت بالله ربهما بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم رسولا نبيا إيمان روم بدي خبرو آمنت بالله آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر والقدر خير وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت سنی مسلمان شو مونږ باندې چا زور زبردستی نشته او وعده کو د حضرت سلیمان علیه السلام پر رب باندې چې دیړ لیکي تا په مونږ بیا تکلیف نه ورکو وعده شو په کسان سره سچا مسلمان شو مبارک دي تو څومره څومره زما سال دی ساڑھے تیرہ سو سال عمر دیستا
سڑھے تیرہ سو سال عمر تو گمراہی کی تیر کرے تو سڑھے تیرہ سو سال نہ بعد ان شاء اللہ تو زندگی مخوی پزل کے بڑی نرمی مروشی اور جنت پر طلوع والا جوڑ شوی ان شاء اللہ صحیح وعدہ شو وعلیکم السلام ورک ورتا کو چکی چھو او کو سو بدن کا تے ورک ورک سان او سو وجہ سے او ورک زونو کا پر بدن نہیں ہو جو اللہ سلام اسحاق تو خونت سمین نہیں ہاں تے کہانی مہانی خونا تیرا کلی ہاں نو زے تر کرسی لو تر کرسی آیا تر کرسی درود و اللہ مصلی اللہ مصلی من کدا دخت تر ورا